سړیتوب چې لوړ اوچت شي لیونتوب شي چې خودی د خوده اوزی نو خمار شي چې پولاد وینی مور په مینه مش شي نو حیران او پریشان درد ستار شي چې تر عشق او جانان دواړه وخت پنا کړي هله پوی سړی په شان د ځان او یار شي چې آدم خور کې کینی ځای زرغون شي منجله چې په دولت شي نو خامار شي ما ته هورې غلمن ما سنډاوه بس دی په والله که بې په تا مې په چا کار شي تا چې نن پکې زه مست او مغرور ګرځم سبا خدای خبر دا د چا به دا ګلزار شي ستا د مرګه نه یریږم او پښتون یم خو مې تش ژوندون او خوشی مرګ ته قار شي زړه کې ډوب د وسوسو دریاب بهیږي جوړ به کله د امید رنګین بهار شي دا خپل زړه ستا بې پروا نظر ته ګوري کله کله په جړا ځکه شاتر شي ساز جړا ده که مستي ده نه پوهیږم هر آواز کله شي سوس کله چغار شي